السلام علیکم ټولو دوستانو ته په سعودي پښتو ټي وي کې هر کله ویم دوستانو زمنګا نه نوی ویډیو د ساګیحاس امین منزلي د نقل کبالو متعلق ده دوستانو د ذرایع مطابق سعودي وزارت العمل چې کوم په سعودي عرب کې مقیم غیر ملکان دي چې کوم په ساګیحاس امین منزلي یا لدین علاوه د کورنی مهنو باندې راغلي دي په هغه مهنو باندې په سعودي عرب کې کار کوي هغه هو راغلي په ساګیحاس مهندي هو کار بار کې د کپی سره کار نه کوي په مختلف مؤسسو سو کې غی کارونه کوي او مهنه ساګیحاس عامل منځلی ده دا غیر لپاره دوستانو د یو خوشخبری خبر ده سعودي وزارت عمل باقاعده چې کوم ساګیحاس عامل منځلی دي عامل مزردي ایته ده نقل کپالی اجازه ورکړې ده په سو شرطونو سره چې اوس تمام عملا منځلیا چرته غواړي کمی منشي ده کمی مؤسسې ته غواړي هغه تخپله نقل کپالا کول شي مخکې خو به دوستانو سره د ساګیحاس نه ساګیحاس ته نقل کپالا کده لیکن دوستانو اوس کمی مهنه ته تاسو غواړي چې کمی تاسو سرٹیفیکیٹ ای کمی مؤسسې ته غواړي هغه تاسو خپل نقل کپاله کولای شي دا هغه دوستانو لومبه شر دا دی چې تاسو چاته نقل کپاله کوي دا غنه به خطاب راوړي چې په کوم باندې غور په تجارت شوی دا غړ طرفه او چې کم سا جوړ کپیل دی غنه هم خطاب راوړي په هغه باندې غور په تجارت شوی او هغه به تاسو په خپل بذات خود سعودي مکتب العمل وزارت عمل ته وړي حال د دوستانو تاسو نه اقرارنامه غسل کیږي تاسو نه به بسمه لګول کیږي دستخط نه غسل کیږي چې بیا د چر دا داواونه کې چې دا زما نقل کپالا په غلطی سره شوی یا کپیل په زبردستی کړی دا د دین علاوه دوستانو تاسو لپاره یو پام درکول کیږي یو پارم به پای کې جتا څو کومه مهنه باندې خپل مهنه یا خپل نقل کپالا غواړي هغه مهنه په تاسو لیکي د مخ کې نه تاسو ته د ساګیحاس مهنه تبدیلولو څه ضرورت نشته په هغه کیس کې بس تاسو ارسو تبدیلیږي یو پکې دوستانو دا مهم شرط چې تاسو اقامه د کال نه سیوا تجدید نه تاسو ته پته چې ساګیحاس عمل منځلي اقامه دوه کال لپاره هم تجدید کیږي نو دا دوستانو پای کې مین شرط چې څوک خپل نقل کپاله بلی کپنې ته غواړي د ساګیحاس نه نو استا اقامه دوه کال لپاره تجدید نه چې صرف او صرف د یو کال لپاره تجدید شوی نو دوستانو دغه شرطونه د ساګیحاس امین منځلي لپاره چې کوم بار کارونه کوي کاغي او شرط خپل مؤسسې ته کوم ځای کار کوي ته نقل کپاله کول غواړي نو دا کوم شرطونه چې تاسو مایات کړي دا شرطونه تاسو پوره کړی نو تاسو فلا نقل کپاله ساګیحاس امین منځلي نه امین منځلي نه د ډومېسټک ورک نه او ملا منځلي نه چې کومه مهنه ساتو خو هي هغه ته کول شي چې کوم کپنی ساز خو هغه ته کولې شي امید لرم دوستانو ویډیو بس تاسو خو خوشی د دې قسم سعودي نو نو خبرونه ځان خبر ساتلو لپاره زما سعودي پښتو ټي وي ضرور سبسکرایب کړئ د ویډیو د کتلو ډېر ډېر مننه د الله په امان.